د ټیک ټاک اکاونټ په د همیشه لپاره څنګه ختموي؟ که ستاسو سره ټیک ټاک اکاونټ او تاسو یې ډیلیټ کول غواړئ نو په دې ویډیو کې د دغه طریقه ښیم چې تاسو به خپل ټیک ټاک اکاونټ چې دی دا به د همیشه لپاره څنګه ختموي. زموږ سره دا یو اکاونټ دی، دا زه ډیلیټ کوم. نو په دې طریقې سره تاسو خپل اکاونټونه چې دي دا ډیلیټ کولی شئ. نو د هغې لپاره به داسې چل وکئ چې خپل ټیک ټاک پر ځان سره کولاو کوم خپل سکرین ریکارډینګ کولاو کو ریسیټ ته به تاسو ته زموږ دا ټیک ټاک د اکاونټ چې دی دا به تاسو ته ښکارېږي او موږ خپل پروفایل ته چې دی دې ته راغلي یو. نو تاسو به دغه شانتې خپل پروفایل چې دی دا به ځان سره کولاو کوئ. لکه نور دغه شته خو خپل پروفایل ته چې دې ته به راځئ، له پاسه د ګوټ ته به تاسو ته دا درې کرښې چې دي دا به ښکارېږي. دا درې کرښې به ځان سره ووایي چې څنګه دا درې کرښې ووایي نو دلته کې به تاسو ته ښکارېږي سیټینګ ان پرایویسي لاندې لیکلی دی. کېدای شي تاسو په هغې کې په جدا طریقه باندې لیکلی، اکثر ځینې یو اس ای والا جوړ کړی، یو کې والا جوړ کړی، د نورو ملکونو جوړ کړی، اکثر پکې لږ ډېره بدلي، خو تاسو به سیټینګ ان پرایویسي چې دی دا به ځان سره ووایي. چې دا وویلو نو تاسو به دې مخ ته راشئ. نو په دې مخ کې به هم تاسو وګورئ دلته کې اکاونټ په وګورئ. زموږ دا دلته لاندې دی، کېدای شي تاسو په هغې کې بدل ځای کې، خو اکاونټ چې دی دا به ځان سره کولاو کوئ. دا اکاونټ په تاسو ته ښکارېږي، د پروفایل دا نښه چې دی دا ورسره ده، دا یو اکاونټ پر ځان سره کولاو کوئ. دا یو اکاونټ دی، ځکه زیاتره کسان چې دا په انګلیش نه پوهېږي نو دغه شانتې به تاسو ته ښکارېږي. نو دغه ځایونه چې دي دا به ځان سره ووایي. چې دا یې وویل نو دلته کې به راشئ، لاندې به تاسو ته لیکلی ډي ایکټیو او ډیلیټ اکاونټ، دا یې لیکلی دی. دا دوه آپشنونه دي. نو د دې ځای نه چې دی اکاونټ ډیلیټ کېږي. ډیلیټ کېږي او په کومه طریقه باندې ډیلیټ کېږي دې نه تاسو ووایئ او هغه ډیلیټ نه شي نو دا به ځان سره داسې په دې باندې زور وکړئ نو تاسو ته به ورپسې مخ چې دی دا به تاسو ته کولاو شي. ګوره ورپسې مخ چې دی دا موږ ته کولاو شو. نو دلته کې یو ورکړی دی ډي ایکټیو اکاونټ، لکه ته خپل اکاونټ چې دی دا ته پټولی هم شي، لکه خلکو ته چې دی دا به نه جوړ کېږي، ډي ایکټیو به شي. خو دلته کې ډیلیټ اکاونټ یې لیکلی دی او وایي چې دی مقمي چې دی موږ خپل اکاونټ ختمو، لیکلي ورسره دي چې همیشه لپاره او مقمي موږ خپل اکاونټ ختمو نو موږ به دا لاندنی چې دی دا به ځان سره وو. ډیلیټ اکاونټ چې لیکلی دی دا به ځان سره چې دی دا به ځان سره وو او دا به ځان سره کولاو کړو. ګورو دا موږ څنګه کولاو کړو. نو دلته کې تاسو له دا اپشنونه درکړي به دي کې تاسو لیکلي دي وایي ته یې د سره وجې نه ډیلیټ کړې. نو که ته هر یو شی نښه کړې هغه سره دغه نشته، یو چې دی دا به داسې به دې کې نښه کړې او دغه شانتې لاندې به دا سره پټ او سپین لیکل به تاسو ته ښکاري کنټینیو، دا به ځان سره ووایي. سره پټ او سپین لیکل به دغه ځای کې ووایي. څنګه سره پټ او سپین لیکل تاسو د ځان سره ووایي نو تاسو ته دا مخ راشي. دلته کې تاسو تاسو خپل هر سره چې دي دا ډاونلوډ کړئ، خپله ډیټا چې ستاسو په ټیک ټاک کې ده نو موږ هغه نه ډاونلوډ کړو، خو دلته کې بیا ووایو دا کنټینیو سره پټه او سپین لیکل چې دي دا به دوباره ووایو. څنګه موږ دا دوباره ووایو نو دا مخ راغی. په دې مخ کې تاسو ته ښه صفا لیکلي دي چې ستاسو اکاونټ چې دی دا به ډي ایکټیو وي د 30 ورځو پورې. د 30 ورځو پورې چې دی دا به چاته نه شو کېږي، خو ته یې په دغه ورځو کې چې دی دوباره ریکور کولی شي. نو دا پکې خاص ځای دی. دلته کې تاسو له دا ټول هر سره درکړي دي. نو که تاسو یې پړاوئ نو پړاولی شئ، که نه د دې سره به ستاسو مکمل هر سره چې دي دا به ختم شي. دلته لیکلي دي نو تاسو به دا سره پټ او سپین لیکل چې دی دا به ووایئ، خو بیا به داسې نه کوئ چې تاسو په دې جیمیل یا په دې نمبر باندې دوباره کوشش کوئ نو دا اکاونټ چې دی دا به واپسې راځي یا به تاسو ته په دې ټیک ټاک کې دا دوباره شو کېږي. نو په دې باندې به تاسو دوباره زور نه کوئ. که تاسو په دوباره زور وکړو په دې باندې نو دا اکاونټ چې دی دا به دوباره چې دی دا به راشي. نو اوس به زموږ دغه جیمیل ته چې دی دغه ته به او ټي پي کوډ راشي، لکه دغه ته به کوډ راشي د هغه ځای کې نه چې دی او موږ به دې ځای کې کور کوو ډیلیټ اکاونټ چې دی دا لاندې وسخړلی نو دا به موږ ته ښکاره شي. چې دا ښکاره شو په دې څنګه زور وکړو نو ستاسو اکاونټ چې دی دا به ډیلیټ شي. نو په دې طریقه باندې تاسو خپل اکاونټ چې دی دا ډیلیټ کولی شئ.